او چا چې اذان واورید او د اذان جواب ورک، نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل د اذان جواب ورکوي. بلال رضی الله تعالی عنہ اذان کو نبی علیہ السلام وورید. نبی علیہ السلام وی دا د چې سوي کنه دا چې چا په یقین سره وي، یعنی د دې جواب په یقین سره ورکو دخل الجنه، دی جنت ته لاړ. چې څوک د اذان جواب په یقین سره ورکي، مؤذن چې اذان کوي چپکیږي ورته دقه چې دی سوي هغه وایه، خو چې دی حی علی الصلاة وی نو ته لا حول ولا قوة الا بالله وایه. او چې دی حی علی الفلاح وی نو ام ته لا حول ولا قوة الا بالله. دی وی مانزه طرف ته راشه، نو ته خو ورته داسې نشي ویلی چې حی علی الصلاة مانزه طرف ته ته به ورته وایې لا حول ولا قوة الا بالله. بس د نیکی توفیق الله ورکوي، نو بس الله به توفیق راکړي، زه به حاضر شم انشاءالله. علما وایي چې څوک د اذان جواب ورکوي دله به الله د مونځ توفیق خامخا ورکوي. کنې ټرای پې وکئ، د اذان جواب شروع کوي، د اذان جواب شروع کوي، که الله درله د مونځ توفیق در نه کنه ماته. او د اذان نه پس دعا کوئ، اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته انك لا تخلف الميعاد. د اذان نه پس دا وایه او د اذان جواب ورکوه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ورځ خپلې بیبي ته وی دعا درته ونه ښیمه. نبی علیه السلام خپلې بیبي ته وی دعا درته ونه ښیمه. وی ولې نه؟ وی چې کله ماښام اذانونه شروع شي او د اذان جواب ورکوي، دقه د دعا د قبلېدو ټیم دی. ګورئ ښه ټیمونه وپېژنئ چې دا یو اذان جواب ورکې دا نور للیږي. خیالو مې یو مؤذن د هغې طرفه وی حی علی الصلاة، بل وی